شو. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. رورجان څوک او د کوم ځای نه؟ زه دا کوړه خټک نه خبرې کوم. سیداګل. سیداګل صاحب هرکلی درته وایو جی. آباد اوسئ، آباد اوسئ. تاسو درې کسان یې موجود که نه؟ جی 3 کسان یو جی. تاسو درې واړو ته ډېر ډېر سلامونه. ستاسو ټول سټیشن والا چې څومره ادارې والا دي هغو ته ډېر ډېر سلامونه. وعلیکم السلام. او ډېرې مزې خبرې دي دا د بدلو مدلو، ولې چې زه خپله پخوانی سړی یم، ما ته ډېرې خوند راکوي. زه اوس هم دا کیسټې میسټې اورم. جی ډېر ښه. ډېر مزې. دا خو پخوانی پروګرام چې کوم پخوا خلک چې کوم بس هغه خلک نشته. دا اوس دا ډیسکو میسکو پاتې دي. دی وایي چې خوند نشته. هر څه په دې کې دي. جی هر څه په دې کې دي. خو بس دی یاسې دا خلک یې خوښوي نه. بس ما دا مختصر غوندې خبره وه، خفه کېږئ ما ډېره الله مو خوشحال لره او الله مو دا ټیشن کامیاب لره او نمبر مو ښه میلاو شو. د الله په امان. السلام علیکم. ډېره مننه جی. وعلیکم السلام. سیداګل صاحب خټک بابا د خاورې سړی و، نو ځکه خو داسې هوښیار و. خوږې خبرې وکړې، هوښیار و جي. ډېرې ښکلې خبرې وکړې. قدرمن اورېدونکو، او چې راځئ نو لکه د ډاکټر ګلزار بادر صاحب یا د سیداګل صاحب په شان درنې او خوږې خبرې کوئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه خیر خیریت ته جی. رور مې څوک دی او د کوم ځای نه دی؟ اواز د جي کټ کېږي، دا ځای لږ بدل کړئ جي. هرکلی درته وایو جی. ډېره مننه. وعلیکم السلام. خیر دی جی. پروګرام د سر نه اوري؟ او د سر نه. د بدلې په حواله باندې څه پوښتنه لري؟ یاره جی په بدلې په حواله څه پوښتنه لرم، خو دا تپوس کوم چې د یوسف خان شربانو کیسه چې ده که جی همدا علي حیدر صاحب چې لیکلې ده ما ته میلاو شي کوم کتاب کې ده؟ جی کتاب کې ده که څنګه وي؟ بالکل شته جی. شته کتابي شکل کې زیب آرټ والا چاپ کړی ده میلاوي. وړوکی غوندې کتاب دی، ډېر مطلبي کتاب دی او د کتابونو والا سره یوسف خان شربانو نوم هم د علي حیدر جوشي بابا لیکلی دی. ما خیال سره 70 روپۍ باندې میلاوي او دغه قیمت په وي. هغې دغه علي حیدر جوشي صاحب پرې نامه لیکلي او جی علي حیدر جوشي صاحب لیکلی ده او د یوسف خان شربانو په نوم باندې دا کتاب میلاویږي مارکیټ کې. حاجي ډېره مننه. خیر خیریت ته جی. ډېره مننه. د الله په امان. الله مو مل شه. شکر دی چې چا پښتون د کتاب اغوستو خواهش ظاهر کړ. ډېر مبارکي ورکوي. ډېره د مبارکۍ ټول کام ته د مبارکۍ خبره ده، ځکه چې زموږ یو ملګری دی هغه وایي د بالپن وزن چې دی که نه د بالپن نو هغه یو 3 ماسې دی او دوی خپل بچي له چې دی نو 10 کیلو کلاشنکوف غاړې ته کوي، اوسپنه وله غاړې ته اچوي، خو دغه وله نه ورکوي. 3 ماسې بالپن وله لاس کې نه ورکوي. السلام علیکم. جی زما په خیال زموږ سره ډاکټر ګلزار بادر صاحب یو ځل بیا د ګرځنده په کرخه راغلی دی. ما وی چې دا تاسو د بدلې نه خبره کوئ که نه؟ جی سل کسان زه نو ورته وایم چې ټولو چې بدله او کیسه کې فرق ډېر پوښوي. جی دا کسان غلي دي. ښه جي ښه. خو چې بدلې متعلق ووایي نو بیا دې ټیک صحیح شو ډاکټر صاحب وایو درته ښه. ډېره مننه جی. په دوباره راتلو باندې هم ستاسو ډېره مننه کوو جی. بدله چې دی نو دا زمونږ د څنګه چې چاربیته ده، څنګه چې بګتای ده، څنګه چې نور چې زموږ فوک اصناف دي، نو داسې یو د نظم یو فارمیټ دی، د نظم په چوکاټ کې کیسه کول او داستان چې کوم دی نو دا ضروري ده چې دا دې په نظم کې وي. داستان د افسانې په شکل کې هم کې زاړه داستانونه په نثر کې هم شته دی، خو چې کومه کیسه په دغه کې وشي په نظم کې او د مثنوي په انداز کې وشي په مشرق کې. مثنوي دی ته وایي چې لکه د هر 2 بیت هم کافیه وي. لکه مثلا دا بدله ده که نه چې د ایمان راوړو نه مخکې زه شکمارم، ناس په شو کې تا اکثر په لویه لارم، دا هم کافیه شوي. دا مې کسب و چې لارې مې ساتلې، قافلې به په ځنګل کې مال وټلې. دا 2 شعرونه مصري هم کافیه شوي. او یا رسوله یو شپه شومه کلاره، ناس ځنګل کې مزه شو کې د پاره کلاره او د پاره.
ناګهانه یو بنده مې په نظر شو زه شکمارو م په ما باندې اختر شو نو بیا په مزه مزه یې خواته ورنیز داسې نو دا دوه هم کافیه وي د دې دا مصنوي شکل کې وي دا بدله او دا بدله به ورته ځکه وي چې کله به د حجرې مجلس کېده نو چې چاربې ته به مو شوه او ټپې به مو شوي نو بیا به د محفل رنګ بدلو دی نو ځکه به ورته بدله وي چې بیا به پکې بدله شروع کړه نو چې کومه کیسه کم ټیل په نظم کې د مصنوي په فارمیټ کې چې دوه بیته دوه مصري چې د هم کافیه او هم ردیف وي بیان شي نو دې ته بدله وي په پښتو کې او اسی چې کوم دی نو کیسې خدا سي دي کنه کیسه خو هغه کیسه ده چې مثلا تا ته یو په خوږه ژبه کې په خوږ انداز کې یو واقعیه څوک بیان کی نو هغه هم کیسه ده او بیا افسانه چې کومه ده نو خو بیخي جدید شی دی هغه خو د کله چې داستان راغی کنه داستان چې دا د زرګونو کالو زوړ انسان سره را روان دی داستان په یونان کې ومو په قدیم مصر کې ومو په هندستان کې ومو بیا داستان چې کله ډیولپ شي انسان نو چې کله صنعتي دور شروع شو نه ناول پیدا کړ د صنعتي دور ابتدایي دور کې نو ناول چې و هغې کې بیا د مخیر العقول واقعیات نو لکه مثلا پای کې چې کوم نو پیریان دیوان دا په داستانونو کې نو بیا ناول رو چې کله ژوند ډیر تیز شو نو بیا ته نو وړه افسانه شارټ سټوري یا افسانه پیدا شو نو دا چې دي دا فني داستانونه دي دا د فن په چوکاټ کې د دې خپل فني تقاضي دي نو دا د داستان سفر دی او چې کله په نظم په فارمیټ کې شي نو دې ته بیا بدله وي او د نبی صاحب به دا پوښتنه وکړو چې را روانه خپرونه به په څه موضوع باندې وي نو بس زمونږ چې کومه موضوع نن موږ وی چې په هغې به خبرې کوو نو هغه دا وه چې د پښتو لرغوني شاعران امیر کروړ او ادیبان لکه نصر نگار نو د هغې نه به شروع کوو چې د پټې خزانې په حواله باندې او د هغې چې زمونږ کوم لرغوني یا زاړه شاعران دي او د هغې چې کوم ادبي سفر د کوم ځای نه شروع دی او د پښتو شاعرۍ چې دی نو بابا آدم څوک دی د شاعرۍ نو د هغې نه به را شروع کېږو بیا به په دې کې دا خبره هم راځي انشاءالله په هغه پروګرام کې یا بل کې چې پټه خزانه چې د پښتنو یا د پښتو ژبې یو ډېر مقدس کتاب دی نو چې د هغې په حواله باندې به هم انشاءالله خبر راځي ځکه چې د هغې کې چې کوم 50 شاعران هغه معرفي کړي دي هوتک صاحب بابا هوتک نو هغه مخکې نو په ریکارډ باندې لکه تر دې چې د امیر کروړ پته نه وه نو بیټ نیکه د ټولو نه ړومبی شاعر ګڼلی شي که نه نو دا به په دې به کې خیري بیا خبره کوو چې لکه دا زمونږ کوم امیر کروړ نه شروع کېږي او عجیبه خبره ده چې د پښتو ړومبی معلوم شاعر چې دی نو هغه بادشاه و د پښتو دا یو داسې ژبه ده چې په دې کې ګڼ شاعران بادشاهان تیر شوي بادشاهان و شاعرانو لکه احمد شاه ابدالي هم شاعر و بهلول لودي هم شاعر و نو دا په دې به کې خیري بیا وخت پوخ خبره شو اوس په شروع کې د دغه نه بس راتلونکي پروګرام به د امیر کروړ نه او د ابو محمد هاشم سرواني نو شروع کو دا غ دور دا به مونږ کې خیري کوشش کوو چې په دوه پروګرامو کې دا مونږه تر 900 هجري پورې راولو په دې کې مونږ سره چې کوم دی چونکې دا مونږه یوسفزي او مندڼ یو نو په هغې کې دوه داسې لیکوالان دي چې شیخ ملي او خان ګجو چې هغه هم سرداران دي لکه شیخ ملي د سردارانو همکارو او دا ټول زمونږ دا بندوبست هم هغه کړی دی د هغه یو دفتر لیکلو نو د هغه هغه لیکوالو شیخ ملي دا شیخ ملتون ټاون چې په چا دی او یو خان ګجو یا کجو خان بابا نو هغه هم یو تاریخ لیکلی دی تاریخ دا وایي چې هغه یو تاریخ لیکلی دی نو د هغې حواله باندې به اخري سر به د بوساړې سر چې مونږ کوو نو دغه دواړه مشران د دوی په ژوند د دوی چې د دوی اولاد څوک دی او دا څوک دي او دلته کې څنګه راغلی دي زمونږ دغه مشران په دې به بیا اخري پروګرام به په دې دوه پروګرامو به انشاءالله وکړو په دوه پروګرامو کې به دا ټول راټول کړو نو بیا به روحانیانو ته ځو ډیرو درنو اورېدونکو اخري شیبې اخري ګړی اخري وختونه دي خو دا یو پیغام درته درور کله په شان هم در کوم چې پښتو وایي پښتو لیکئ پښتو لولئ د دې نه بل قیامت به کوم وي چې زه ولاړه لالۍ اخلي رخصتونه او چې رخصت اخلي ما ګل راکه چې رخصت اخلي ما ګل راکه چې فنا کېږي مخ راواړوه مینه دا ته چې ځې ما په چا سپارې
ما په بېننګ اشنا مه سپاره مینه او دا ته چې زه اخر به لاړ شي ما ته ګړی په ګړی مه وایه چې زما قدرمن اورېدونکو په تلو تلو کې راته د اباسین یوسفزي صاحب دا شعر ډالۍ کوم دا شعر یو دوه جملې نه یو دوه مصرې نه دا ځان له یو تاریخ ته ځان له یو سبق لري خو ستاسو د اورېدو لږه پاملرنه غواړي چې د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي د دې سره د ښاغلي نورالامین یوسفزی صاحب او ښاغلي فیصل فاران صاحب سره ستاسو کوربه او د دلبر سیدادل په دې تمه په دې باور په دې هیله ستاسو نه غواړي اجازت چې خپلو دعاګانو کې به مو یاد ساتئ زما 15 وخته دعا ده زما 15 وخته دعا ده رب دې د غم د باده وساته ماینه چېرته چې ښاد آباد بریالي او خوشحاله اوسئ کور مو ودان د الله په امان